له هیواد بهر د اوکراین ځوابي بریدونو دوام سره مهاله د روسیې ولسمشر اعلان کړی چې په دې عملیاتو کې د اوکراینی پوځیانو زیانونه ناورینوونکي دي. ولادیمیر پوتین ویلي چې د اوکراینی سرتیرو مرګ ژوبله د روسیې د مرګ ژوبلې په پرتله لس برابره ده. د ناټو لوی منشي بیا ادعا کړې چې اوکراین د لویدیز په ملاتړ سره د روسیې پر وړاندې په ځوابي بریدونو کې پرمختګ کړی. نوموړي هیله مندي څرګنده کړې چې د اوکراین ځوابي بریدونه به روسیا خبرو ته اړ کړي. د اوکراین له پوځ سره د روسي پوځیانو درنه او خونړۍ جګړه د هغه ځمکو د ساتنې لپاره چې نوې له روسیې سره یوځای شوي دي. د روسي پوز د سیمو د ساتنې لپاره خپل پوځي تاکتیک ته بدلون ورکړی او د اوکراین څو میلیارد ډالري بریدونو پر وړاندې یې څو لایي دفاع رامنځته کړې ده. په تېرو څو ورځو کې لسګونه زره اوکراینی سرتیرو یوازې اووه کلي د روسیې له کنټرول څخه بهر کړي دي، هغه هم له درنو تلفاتو سره مل چې د روسیې د رهبر په خبره ناورینوونکي دي. اوکراینی سرتیرو د ځوابي برید په اترس کې درنه مرژوبله لیدلې ده او له 25 تر 30 سلنه هغه وسلې او تجهیزات چې له لویدیځې یې ترلاسه کړي وو له لاسه ورکړي دي او د اوکراینیانو تلفات د روسیې په پرتله لس چنده دي. نوموړي ټینګار کړی دی چې په وروستیو ورځو کې اوکراین 1,600 ټانګونه او له 360 ډېر زغروال موټر له لاسه ورکړي دي، په داسې حال کې چې په دې موده کې د روسیې یوازې 450 ټانګونه له منځه وړل شوي دي. په وروستیو ورځو کې ګڼ شمېر امریکایي او المانۍ پرمختللي ټانګونه د روسیې په بریدونو کې له منځه وړل شوي او یو شمېر هم د روسي سرتیرو لاسته لویدلي دي. هغه وضعیت چې تر اوسه د روسیې په ګټه دی او د پوتین په باور په روسیه کې د پوځي حکومت اعلان ته اړتیا نشته. نوموړي همدارنګه د روسیې پر بلګراد ولایت د اوکراین بریدونو په اړه وویل چې مسکو به د خپلو پولو امنیت پیاوړتیا لپاره د اوکراین په خاوره کې امن سیمه رامنځته کړي. پوز به د دا ډول بریدونو بندېدو لپاره اړین ګامونه ترسره کړي او د کیف بریدونو دوام په صورت کې به موږ پر خپلې خاورې د برید مخنیوي لپاره په اوکراین کې د یوه امنې سیمې رامنځته کول په نظر کې ونیسو. په همدې حال کې د ناټو لوی منشي د امریکا له ولسمشر سره په لیدنه کې ادعا کړې ده چې اوکراین د لویدیځ په وسلو سره توانېدلی د روسیې پر وړاندې په بریدونو کې مهمې لاسته راوړنې ترلاسه کړي. هغه ملاتړ چې موږ یې په ګډه له اوکراین کوو همدا اوس د جګړې په ډګر کې تفاوت رامنځته کوي، ځکه د نویو بریدونو په پیل سره اوکراینیان د پرمختګ په حال کې دي. هر څومره ډیر چې اوکراینیان ځمکې آزادې کړي په خبرو کې به لوړ لاس ولري. ستولټنبرګ له دې مرکې وړاندې بیا ویلي وو چې اوکراین به په دې برید کې له لوړ او ژورو سره مل وي. له میاشتو تمه وروسته نږدې لس ورځې وړاندې اوکراینی سرتیرو په نویو جنګي تکتیکونو سره چې د ناټو له لوري ورته ورکړل شوي وو او د لویدیځ میلیارډ ډالري وسلې هم په لاس کې لري په څو برخو کې عملیات پیل کړل تر څو د دې هیواد له ختیځو او سویل ختیځو برخو روسي پوځیان په شا کړي. په دې هکله لنډ بحث کې راسره مل دی د سیاسي چارو شرونکی ښاغلی محمد اسحاق اتمر. اتمر صاحب سلامونه، مو ومنئ ستړي مه شئ. ژوندي اوسئ، تاسو ته اورېدونکو ته ستاسو همکارانو ته سلامونه ونیږي. وعلیکم السلام اتمر صاحب، د اوکراینی سرتیرو له لوري د لسو کلیو نیول په داسې حال کې چې لسمو د رئیسې اوکراینی سرتیرو د روسیې پر وړاندې جګړه پیل کړې، خپلې جګړې ته زور ورکړی دی. دوی د لویدیځ له لوري روزل شوي، د لویدیځ له لوري وسله ورکول کېږي، خو په دومره موده کې یوازې لس کلي نیولي دي. څه فکر کوئ د اوکراینی سرتیرو د بریا چانس څومره دی؟ دا یو غیر متعارف جګړه ده او دې کې غربي هیوادونه یو خواته دي، دوی مختلف هیوادونه دې جګړې دپاره مرسته کوي او د بل خوا نه روسیه ده او دا جګړه ډېر په سختۍ سره روان ده. خو زه داسې فکر نه کوم که جګړه دومره زر پایلې یا پیشبیني سړی وکړي چې آیا دا جګړه به کومې خواته لاړ شي. لیکن دغه ضد حمله چې اوکراین اوس شروع کړی، د دوی په خبره دوی پرمختګ کړی، لیکن روسان بیا دا خبره ردوي او دا وایي چې د دوی تلفات ډېر شوي دي. یقینا په جګړه کې ضد حمله سخت‌ترین نوع د جګړې دی، یعنې هغه ډېر زور او قوت غواړي تر څو چې دغه مقابله وکړي او بیرته
خپل پوزیشن یا موقعیت ترلاسه کړي. او اتمر صاحب روسیا په خپل یو زبرځواک دی یا ورته ویلو چې ویلای شو چې د ختیځ قدرت دی نو ډیر ځواک لري تاسو ته خپې پوهیږئ په دغه مسله باندې آیا شونې ده چې د اوکراین له لوري روسیا ماته وخوري؟ دا ماته ډېر محتمل نه ښکاري ځکه چې که دا تصور درست وای نو بیا په دغه یو نیم کال کې د دغه شواهد منګلې ده در حال چې د اوکراین ټول زیربناګانې ساختارونه اردو دا له منځه تللي دي او دومره ضرر چې اوکراین لیدلی دومره بیا روسانو نه دی لیدلی او په دغه جګړه کې اوکراین ډېر زیات تلفات ورکړي دي نو هم د بشري منابعو له درکه اوکراین زیان ډېر لیدلی هم د زیر ساختارونو او زیربناګانو له درکه نو په هر صورت دا جګړه د اوس دپاره د محاسبې وړ نه دی لیکن حقیقت کې ډېر سخته جګړه ده د روسیې او د غربي هیوادونو. بله اتمر صاحب، د نړۍ اقتصاد له لویدیځ امریکا او همدارنګه د روسیې سره تړلی دی او د جګړې اغیزې ډېرې بدې پایلې درلودلی شي. که چیرې دغه جګړه اوږدیږي، تر کله به اوږدیږي او تر کله به دوام کوي او د نړۍ پر اقتصاد به څه ډول اغیزه کوي؟ همدا اوس تاسو ګورئ چې د تورم نرخ په نړۍ کې ډېر زیات دی ځکه دغه جګړه دغه تورم رامنځته کړی. اول غربیانو داسې فکر کاوه چې د دغه جګړې د پیل کېدلو سره سم به د روسیې اقتصاد ته تاوان ورسېږي، لیکن د روسیې اقتصاد تاوان ونه کړ سره د دې نه چې تقریبا درې سوه میلیارده ډالر د روسیې د تحریمونو له وجې نه اوس په غرب کې کنګل شوي دي. لیکن د مهال دپاره کیدای شي چې د روسیې اقتصاد ته لږ زیان ورسېږي، لیکن د اوس دپاره د دغه یو نیم کال په تېرېدو سره تر اوسه پورې د روسیې اقتصاد هغسې چې غربیانو فکر کاوه چې دغه اقتصاد به زیانمن شي هغسې نه ده شوی. لیکن په مجموع کې په نړۍ کې او په سیمه کې د دغه جګړې تاثیرات ډېر زیات دي. او اتمر صاحب، که چیرې په دغه جګړه کې اوکراین په ځانګړې توګه د روسیې او بریدونو په لړ کې کومه لاسته راوړنه ونه لري، فکر نه کوئ چې اروپایي ټولنه به د اوکراین له ملاتړه لاس په سر شي یا به لږ تر لږه د دوی تر منځ د اوکراین نه د ملاتړ په برخه کې اختلافات رامنځته شي؟ زه هم په همدې باور یم ځکه همدا اوس هم ځینې نښې نښانې داسې دي چې اروپایي هیوادونه خوشحاله نه دي ځکه د اروپایي هیوادونو ډېری منابع د انرژي د روسیې او د اوکراین ځینې وو او دغه جګړه په تېر ژمي کې او په تېر کال کې اروپا باندې ډېر سخت تاثیر کړی او دغه د تورم نرخ هم چې دلته پورته دی علت همدغه د انرژي کموالی دی او همدا اوس هم لکه چې ما مخکې عرض وکړو چې دغه نښې نښانې موجودې دي. ځینې اروپایي هیوادونه نه غواړي چې روسانو سره جګړه ادامه ومومي ځکه د دوی په منابعو باندې ډېر سخت تاثیر کوي او د دوی په اقتصاد د دې وجې نه متضرر کېږي. نو کیدای شي په طویل المدت کې ځینې هیوادونه دې ته چمتو شي چې د امریکا د دغه دغه اجماع نه په اصطلاح کې اوس د اوکراین د جګړې په خاطر رامنځته شوی د دې نه ووځي. اتمر صاحب، ډېره زیاته مننه، ژوندي اوسئ.